السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یقینا چې ټولو ته معلومه ده چې نن سبا په سوشل میډیا باندې د ترانسجنډر بیل یا د ترانسجنډر اکټ په حواله سره بحث کیږي او دا ویل کیږي چې ترانسجنډر بیل یا ترانسجنډر اکټ همجنس پرستی ته پروموشن ورکوي، هغه ته اجازه ورکوي، یعنی الګ د الګ سره واده کولی شي او جنۍ د جنۍ سره واده کولی شي. د تاسو په سوشل میډیا باندې نن سبا اورئ. آیا په دې کې څومره حقیقت دی؟ آیا په دې بیل کې په دې اکټ کې داسې پوینټ شته دی چې هغه همجنس پرستی ته پروموشن ورکوي یا همجنس پرستی ته اجازه ورکوي؟ د دې په حواله سره زه تاسو سره پوره ډیټیل شریکوم. د دې نه مخکې د دې د هیستوري په حواله سره زه تاسو ته وایم چې دا کله او چا دا بیل پیش کړو. نو په 2017 کې 15 سېنیټرز چې په هغه کې سېنیټر روبینا خالد، سېنیټر روبینا عرفان، سېنیټر سمینا سعید، سېنیټر کلثوم پروین او سېنیټر کریم احمد خواجه، دا 15 سېنیټرز په 2017 کې دوی دغه بیل پیش کړو د ترانسجنډر رائټس په حواله سره. دغه بیلو یعنی چې کوم ترانسجنډر دي، کوم خواجه سره دي، هغوی ته دغه حقوق ورکړل شي کوم چې هغوی ته پکار دي. نو په دغه نوم باندې دغه بیل پیش کړو. بیا دغه په 2018 کې منظور شو او بیا یو اکټ دغه نه جوړ شو، یعنی دغه بیل اکټ واوریدو، یعنی یو قانون د دغه بیل نه جوړ شو د ترانسجنډر رائټس په نوم باندې. اوس چې کوم دا خبره اوچته شوله، یعنی دا ایشو بیا راغله، نو د جماعت اسلامي چې کوم سېنیټر دی مشتاق احمد خان، هغه دغه ریلایز کړه چې په دې کې داسې پوینټس دي، په دې بیل کې داسې پوینټس دي چې هغه د شریعت خلاف دي. نو په دې کې دي هغه وایي چې په دې کې ترمیم وکړی شي. آیا په دې کې داسې پوینټس شته دی چې په هغې کې ترمیم پکار دی؟ د دې په حوالې سره زه تاسو ته وایم په دې اکټ کې د ترانسجنډر د حقوقو په حواله سره، یعنی هغوی ته خپل حقوق ورکړل شوي دي په دې اکټ کې، چې په هغې کې د اوټ حق دوی ته ورکړی شوی دی، د دوی سره د زیاتې نه کېږي، د دوی سره ظلم نه کېږي. دغه پکې ویلی شوي دي د ښه تعلیم حاصلولو لپاره، د ښه جاب، بل په جابس کې د دوی لپاره به یو خاص کوټه وي، نو دوی هغې ته اپلای کولی شي هر جاب ته، په هر ځای کې به دوی ته عزت ورکړل کېږي. داسې ډېرې ښې خبرې په دې کې دي، په دې اکټ کې دي چې هغه دغه خواجه سرا چې کوم دي هغوی ته دغه حقوق ورکړل شوي دي. بل خوا که تاسو دغه اکټ په خپله باندې وګورئ، دا په خپله باندې سټډي کوئ، نو تاسو ته به معلومه شي چې په دې کې څه داسې ترمیم پکار دی چې دا د شریعت مطابق شي. نو په دغه کې که تاسو وګورئ، تاسو ګوګل کوئ، بیا تاسو په دغه کې چپټر 2 ګورئ، نو په دغه کې یوه خبره ده، یعنی دا چې کوم پوینټ زه تاسو ته وایم، نو په دې کې ترمیم پکار دی. په دې کې چپټر 2 ریکګنیشن آف آیډنټیټي آف ترانسجنډر پرسن، په دې یعنی څنګه به لکه یو ترانسجنډر دی هغه به څنګه خپل پہچان کوي یا به هغه د خپل پہچان لپاره څه کوي. نو دې کې یو پوینټ دی چې هغه دا دی چې سیل پرسیوډ جنډر آیډنټیټي، سیل پرسیوډ جنډر آیډنټیټي، دا یو پوینټ دی چې زما د سټډي مطابق چې ما څومره سټډي کو، نو دا پوینټ چې دی دا په دې کې ترمیم پکار دی، ځکه چې دا د شریعت نه خلاف دی، ځکه چې د دې سره یعنی په دې کې وایي چې یو ترانسجنډر یعنی څوک چې خپل هغه جنس بدلول غواړي، یعنی هغه CNIC کې د هغه جنډر یو دی او هغه چینج کول غواړي، نو هغه تلی شي او هلته به ووایي چې زما دا جنس یې بدل شي، چې څه که سړی وي نو هغه به خپل ځان ښځه ولیکي، او که ښځه وي نو هغه به سړی خپل هغه جنډر به هغه چینج کړي. نو دې سره که یو سړی ځان ښځه په دغه کې ولیکي، نو هغې سره داسې کېږي چې یو کس دغه داسې وکړي، نو بیا هغه ته اجازت دی چې هغه د چې کوم د زنانه ځایونه دي، فار ایگزامپل لکه په هسپتال کې د زنانه وارډ شو، هغې ته ورتلی شي، په پولینګ سټیشن کې د زنانو په ځای کې هغه خپل اوټ چې دی هغه کاسټ کولی شي. یعنې څومره د زنانه چې
لکه خاص کوم ځایونه دي یعنی د ایجوکیشن سنټرز چې څومره دي د هغوی لپاره نو هغې ته ورتلی شي بیا نو دغه د دې لپاره پکار ده چې د دې لپاره یو بورډ وي یو میډیکل بورډ وي چې هغه دغه انسان چې څوک د خپل جنډر بدلول غواړي نو پکار ده چې هغه دغه میډیکل بورډ والا یعنی په دغه کې به ډاکټرز وي چې میل فیمیل ډاکټرز به په دغه کې وي چې هغوی به دغه فیصله کوي چې د دوی د جنډر دی بدل شي نو دغه سیلف پرسیوډ جنډر آیډنټیټي چې کوم دغه پوینټ دی نو ټول خبره په دغه کې ده او ترمیم په دغه کې پکار دی په دغه پوینټ کې یو میډیکل بورډ د دغې لپاره پکار دی چې د دغې ټرانسجنډر یعنی څوک چې دا پیل کوي چې زه زنانه یم یا دا پیل کوي چې زه نارینه یم نو په دغه باندې دوی وایي چې په دغې دې دغه کېږي په دغې دې فیصله کېږي نو د دغې لپاره یو میډیکل بورډ پکار دی چې هغه دغه فیصله وکړي چې د دې جنډر دی بدل شي یا د دې جنډر دی نه بدلیږي نو چې دغه بورډ دغه فیصله کوي چې دا ترمیم په دې کې وکړی شي نور ایکټ چې دی دا ښه صحیح دی د اسلام د شریعت مطابق دی په دې کې داسې نور څه دغه نشته دی نو دا کوم خبره چې په سوشل میډیا باندې چلیږي چې د هم جنس پرستی ته دا پروموشن ورکوي دا بیل نو هغه دغه خبره چې دې سره که بیا یو کس هغه ځان زنانه ولیکي په CNAC کې په چې څومره نور ډاکومنټس دي سرکاري کوم ګورنمنټ ډاکومنټس دي یعنی په هغې کې پاسپورټ شو په هغې کې ډرایوینګ یا چې کوم کارډ دی یا CNAC شوله نو په دغې کې چې دا خپل جنډر بدل کړي نو بیا د دې سره چې دی هغه دغه یو دغه راتلی شي چې د دغې له وجې نه بیا هم جنس پرستی چې دی هغې ته پروموشن میلاویږي هغې ته اجازت په دغې باندې میلاویږي د دې امکان شته دی یعنی دا شوي هم دي او د دې په راروان وخت کې یعنی په مستقبل کې د دغې امکان شته دی چې داسې وشي د دې د وجې نه په دې کې ترمیم پکار دی نو دغه یو پوینټ دی تاسو ته ما کلیر کو چې د سیلف پرسیوډ جنډر آیډنټیټي چې کوم پوینټ دی په دغه کې ترمیم پکار دی یو میډیکل بورډ د دغې لپاره پکار دی چې هغه دغه فیصله وکړي چې دغه د جنډر بدل شي او یا دغه جنډر دی نه بدلیږي نو په دغې حوالې سره دغه ما یو ویډیو کوله چې تاسو په دغې باندې پوه شئ ځکه چې په سوشل میډیا باندې نن سبا خبر چلیږي ډېر زیات وایرل دی دغه خبره چې دا پروموشن ورکوي هم جنس پرستۍ ته نو دغه یو پوینټ دی چې د دغې نه امکان دی چې د دغې سره به هم جنس پرستي چې دی هغه پروموټ کېږي ډېره مننه کومه د وخت د راکولو د لوی الله په امان